السلام علیکم ٹیکنیکل خټک یوټیوب چینل کې خوش آمدید زمونږ ویډیو دا نن کچری تاسو نه په خپل موبایل کې د ګیلری نه چې ویډیو وی یا پکچرز وی اگر ډیلیټ شوی وی فارمیټ شوی وی نو تاسو د هغې ریکوري په خپل موبایل کې په ښکلي طریقې سره څنګه کوئ نو ویډیو سره مکمل وګورئ ویډیو مو خوښه شه لایک به ضرور راکوئ د حوصله افزایۍ لپاره به ورکوټ شاندې کمنټ ضرور کوئ نو راځئ جی ټولو نه مخکې به تاسو راشئ خپل موبایل کې پلی سټور ایپ ته نه د لپټاپ ضرورت شته او نه د کمپیوټر په ښکلي طریقې سره په خپل موبایل کې که تاسو نه امپورټډ فایلز یا ډاکومنټس یا ویډیو یا پکچر ډیلیټ شوي وي په غلطۍ سره نو هغې په ښکلي طریقې سره تاسو په خپل موبایل کې ریکوري کولی شئ. صحیح شو جی پلی سټور کې به تاسو سرچ بار کې سرچ کې ډیلیټډ پوټو ریکوري. صحیح شو جی ډیر ښه ایپ به تاسو سره راکولاو شي ډیر زیات دې کې به د دې یو سلیکشن وکړئ. صحیح شو جی تاسو سره ښکاري په دې باندې به کلیک کړئ کلیک مو کوم لږ شان دې ویټ پورته وکړو دا به تاسو د پلی سټور نه انسټال کړئ زما سره چونکې مخکې نه انسټال دی زه به لاړ شم بیک او دا چې کوم ایپ دی دا به زه اوپن کړم. صحیح شو جی اوپن مو کوم لږ شان دې ویټ پورته وکړو پوټو ریکوري. صحیح شو جی ریس ټوری باندې به تاسو کلیک کړئ کلیک مو کوو اوس که تاسو ویډیو غواړئ نو ویډیو ډیلیټډ ویډیوز یا ډیلیټډ پوټوز. صحیح شو جی نو ډیلیټډ پوټوز باندې کلیک کوو د دې چې کوم ایډز وي کوم د دې اشتهار راځي هغه به مونږه سکیپ کړو. صحیح شو جی دا به مونږه سکیپ کړو ځان سره به دا ټیم خرابولو والا نه به دا بچ شو. صحیح شو جی دا به سکیپ کړي د دې سرچ وي سر ټیم سه سیکنډ پورته ویټ کوو او دې نه پس به دا مونږ د دې ځای نه سکیپ کړو او دوباره به لاړ شو او اخکې ایپ ته هغه به مونږه اوپن کړو. صحیح شو جی په دې باندې مو کلیک کړو دې ته به ډیټا بند کړو. صحیح شو جی د دې نور هم چې کوم ایډز زیات راځي نو دې ته به بند کړو ډیټا نو بیا به سکیپ کړو. صحیح شو جی دغسې چې ډیټا مونږ سره آن وي نو بیا به مونږ سره د دې ایډز زیات راځي او بیا به زمونږه ټیم دا خرابوي. دا اوس زمونږ هغه تاسو ته ښکاري چې کوم زمونږ ډیلیټډ فایلز وو هغه دغه دی راغوی شو ډیلیټډ فایلز صد پکچرز یا زیات معنی چونکې ډیلیټ شوي وو هغه ما ریکورول غوښته نو په شو ډیلیټډ فایلز باندې به کلیک کو. صحیح شو جی دا راغو چې نو ریکوري پوټو فایند دې کې څه مسله کېدای شي. صحیح شو جی خو ګورو چې دا څه مسله کېدای شي اوس زموږ نور د دې نه مخکې چې کوم تصویرانو هغه مانه چې کوم پوټوز ویډیوز هغه ډیلیټ شوي هغه هم ریکوري کیږي 1731 32. صحیح شو جی ګورو چې نور شته دی او که نه نور نشته دی نو شو ډیلیټ فایل باندې به کلیک کو نو دا تاسو سره راغو. صحیح شو جی مانه چې کوم مخکې هم ډیلیټ شوی وو هغه ټول هغه ریکوري شو. صحیح شو جی نو که دا تاسو سیو کول غواړئ ځان سره نو دا سیو کیږي هم یا کوم ځای نه به سیو کوئ دې سره هم سیو والا آپشن شته دی نو چې کوم هم تاسو ریکوري وکړو نو هغه تاسو په خپل موبایل کې سیو کولی شئ په ګیلری کې. صحیح شو جی ډیره مهرباني تھینک یو سو مچ.